با خون کې سيختن تعالی فنامه ګران زکونکو سلام خاراغلس خدای زکي ټول روغ او جوړ او سهات جامعو پرتنوي زکونکو تاسو خاصي خیر راغلي تاسو کچي تاسو ټول هم روغ او جوړي زکونکو چمتوي <متحدث> چې خپلنه نایل واست پيل کړو ډېرغه نن موږ سشال ولو نن موږ د ورم ټول کې د فیزیک مضمون لو زمنګ د ننی لوستن وان سشهډه زما څنګه نننن ول واس ان باندې یو موضوع ده قوا چده د ووم ټولګي د فزیک مضمون شپګم لپاره چې دا پاوله سمي او اتلسمي پاڼه کړې نو زکهونکو آیا ستاسو تیر لوست هم پیا ته او کنه مخکدې چې لا شخپل نه ویل واس په لیکلو باید یو کټنه او یا هم یو یا لاندې یادونه د تیر لوست څخه وکړو مونږ په تیر لوست کې تیر سفر کې مفایده ورسو چې زما په تیر سفر کې کوم موضوع شاملو زیت استم زمون په تیر سفر کې اندازه کول شاملو موږ د ذکر چې اندازه کول ششته وي بل موزو د اندازه کول او اهمیت مو پیژندل چی اندازه کول څومره اهمیت ارزښت موږ په ورځې ژوند کې لري کمیت واحد مو یادول سره او پیژندل دا دواړه مو سره مقایسه کړ همدارنګه بین المللي سیستمونه مو پیژندل او یا هم بین المللي کمیټونه مو پیژندل چې کوم کمیټونه کوم واحدونه ته استاندارد کمیټونه واحدونه ویل کیږي اصلي کمیټونه واحدونه مو پیژندل فرعي کمیټونه واحدونه مو پیژندل او بل مو موضوع چې ذکر لږه دا و چې د همدغه کمیټونو واحدونه او د اندازہ کولو وسيله مور ته همو پیژندل چې کوم کمیات د کوم واحد په واسطه او د کوم وسيله په من واسطه منکول شي چې اندازې کړو او مقدار یې ورته مشخص کړو دا ټول هغه موضوعات چې موږ په پتیری سفر کې کې ولول وسله او زمو هم کړو خو کچېری تاسو بیا هم کوم پوښتنه لري په پتیری سفر کې کې لمانه وس وو پوښتې څو پوښتنه لرې نه نو چې تاسو کومه پورته ننلاري راځي چې خپل ننلوست پهلګ زه مونږ ته ملاته لاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوز مونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي زکهونکو لکه څنګه چې مخکې هم وایل زمنګ د ننلوست عنوان دی قوا تاسو د کومې کلمه کله خبر پوره زنی ژوند کی اوریدلې د زکونکو نه هم دا اوریدلې نو راځو دا په ساده مثال باندې تاسو واځي کو تاسو هڅه مخبل په کورونو کې خپل خون دورونو سره د موټو زور موهله کنا کله چې د سلاسه سره نیسي خپل د موټي زور معلوموي چې تاسو زور سمره ده او زما زور سمره ده همدارنګه او بل مووضوع دا چې تاسو یاد بل سره حتماً غيګه هم نیولې ده کناستہ کوونکو خپل خويند اورونو سره مو غيګه نیول كو خپل زور مې مغختله معلوم کړ چې څوک ډیر زور آورده هم د غټول ته د فیزیک په علم کې قوا وویل کیږي چې پاول رزینی او یا هم عامیان نه ژوند کې مونږ ورته زور وایو خو د فیزیک په علم کې دیتہ قوا وویل کیږي خپل قوا څه شه ده قوه هغه عمل ده چې متحرک جسم ساکن وي او ساکن جسم متحرک وي یعنې کوم جسم چې والارده هغه په حرکت وروړي او کوم جسم چې حرکت کوي هغه دروي دی. د تمنګ چې شولې شو د تمنګ قوا ویل شو همدا رنګه قوا په مختلفو برنو او شکلونو کې هم موجوده مثلا تاسو چې یو جسم ټیلکوي د خپل یو قوا کچې ری تاسو یو جسم بیرته ځان خوښه کوي د خپل یو قوت چې موږ په پوره ځینې ژوند کې د قوې د مختلف ډولونو سره سره کار لرو د قوې همغه تعریف څخه قوې موضوع موږ ته راستګندکیږي چې هغه د قوا یو متحرک جسم ساکنوي یعنی یو جسم چې د حرکت په حال کېد مثلا تاسو یو موټر په نظر کې ونیسي چې یو موټر په سرک کې د حرکت په حال کېد کچری تاسو د همدغه موټر سخه کیلی راو وباسي او یا هم موټر وانغلي کې چې دا ودري بریک نيسي نو همدغه بریک نیول یو ډول قوه ده چې په موټر باندې چا کی واردي یعنی موټر چې او متحرک جسم وو د حرکت په حل کې او دی ودرا او بل موضوع مو چې ویل هغه دا و چې قوه یو ساکن جسم متحرک کړي مثلا تاسو یو جسم په نظر کې ونی سي چې دغه جسم ساکن ځای پر ځای ولاړ دی هیڅ حرکت نکوي خو کچې تاسو په دغه جسم باندې قوه وارد کړئ دا قوه مهمه ده چې د قوه تاسو اخه بل لا سونو په استوار دوې دیابل جسم یا هم دیابل وسیلې په استوار دوې دای مهم نه ده مهم هم دغه قوه چې تاسو په دغه جسم باندې واردوي ترسو هم دغه جسم په حرکت رشي نو د همدې لامل خلک گیټ چې قوه هرعامله چې متحرک جسم ساک نه وي او ساکن جسم متحرک وي ځکه وینکو استاذ په کتاب کې د قوی مختلف شکلونه اخو دي په لومړی برخې کې ویل دي چې قوا د یو جسم د حرکت سبب کیږي چې مخکې موږ هم تاسو ته په دغه برخې کې مثال در کړ چې هغه د موټر مثال بل برخې کې ویل دي چې قوا د یو جسم د شکل د تغیرې او یا هم د یو جسم د شکل د بدلولو سبب کیږي چې تاسو په کتاب کې یو اوس په نه خو ده دغه اوس په نه یی قاتکړه دغه وسپن نه چی تغییر شکل کړي یا هم جوړښت او شکل بدلون وموندله د چی شي په اساسه تغییر کړي د هم دغه قوی یا زور په اساس دي تغییر کړي چې په هم دغه وسپن باندې زور وارض شي یا هم قوه وارد شي او دغه جسم تغییر شکل کړي بل برخه کې ویل دي چې قوه دی او جسم د سرعت زیاتې د سبب مثلا یو جسم د حرکت په حال کېده خو حرکت ډیر سلو او آهسته کچیر په همدغه جسم باندې قوه وارد شي د همدغه جسم د سرعت د زیاتېدو سبب کیږي بل موزه چې ویلي هغه دا ده چې قوه د یو جسم د لوري د بتلېدو سبب هم کیږي کی. تاسو یو جسم په نظر کې ونیست چې دغه جسم په مستقیم خط باندې روان کچې رمق په همدغه جسم باندې قوه وارد کړو یا په عاميانه ژبه په دغه جسم باندې موږ زور وارد کړو د دغه جسم د مسیر د بدلېدو سبب هم کیږي کی. بیا چې هر خو موږ هغه غوړو کولای شو همدغه جسم همغه خوا ته هدايت یا هم لار خو ونه ورته وکړو بل مووضوعي چې تاسو په کتاب کې خو دل هغه د چې قوه دی او جسم د سرعت کمېدو سبب هم کیږي کی. مثلا یو جسم د حرکت په حالت کې د خسرعت ډیر زیات ده کچېره تاسو دغه جسم ونیسئ او یا هم د یو بل وسیلې په واسطه په دی باندي قوه وارد کړئ نو د همدغه جسم د سرعت څخه کمیږي یعنی سرعت یې کمیږي او یا هم په کامله توګه همدغه جسم دری نو مونږ کولی شو چې د قوې په واسطه دیو جسم د سرعت څخه هم کم کړو او بلمو موضوع چې و تاسو په کتاب کې ادکړې هغه دا د چی قوا دی او جسم د ساکن کې دلو او یا هم د دا دریدل سبب هم کوي چې د دا موضوع په هکلمه د لوس په لومړی بارخه کې تاسو مثال درکړ چې هغه د موټر دریدل منګه کوله شنه نور تاسو یا هم نور جسمونه هم په نظر کې ونيسو چې هم دغه څه د حرکت په حالت کې دي خو کچیر مون په همدغه ځم او باندې قوه وارد کړو نو چیکي دي دغه ځم دريږي او یا هم ساکن کیږي نو زدا کوونکو دا ټول هغه موضوعات دي چې د قوې په اساس چیکي ماینس ترازي په شوي زدا کوونکو چې قوت شتهول کیږي ها اغه سکه په پختنلري لرمه یسرا په پختنلري یسرا ستا په پختنلسه شه یوسراوی چوستات قوا تعریف کړئ یعنی یوسرا د قوی په تعریف باندې پوښې وینې دا او یا هم وغوښنه دی نه ویلای نو زیات تر تعریف او متر ته دقت وکړه یوسرا جانې قوا هغه عامل دی چې ساکن جسم متحرک کوي او متحرک جسم ساکن لري سرویره پردې چې قواد یو جسم د حرکت د بدلون سبب کیږي نور چې کوي د تکون کو د اجسام او د شکل د بدلون سبب هم کیږي یعنی همي په حرکت کې بدلون مېستروري او همي په شکل او جوړښت کې هم تغیر یا بدلون مېستروري یوس راجان خپل ځواب دی واغسل او ډیر ښه نور خو سکه مې پوښتنه نه لری نه نو ستاسو کومه پوښتنه نه لري زمنګ د نننې لپاره ست موضوع هم دومره زمنګ د نننې لپاره موضوع ډیر لاندو په ژر پوره نو راځي چې خپل واس په خلاصته گوایو چې کوم مهم ټکی مونږ نن خپل پنننې لپاره ننلوس کې ذکر مخپل بننناني لوست کې اولا لنډه کتنه خپل پتیر سفر کې کې هم ډول لوخپل تیر سفر کې په خله خلاصته توګه تشریح کړ او مو یو چې کوم مهم موضوعات موږ په خپل تیر سفر کې کی کې لوستي او همدارنګ بل موضوع میچدا مو کړل او معلومات مرته په حق ترلاسه کړ حغه قوا قوه موپی جن د لاوم ویل چقوه هغه امل د چ دیو جسم د ساکنه دو او د ساکنه جسم د متحرک کیدو یا د حرکت سبب کیږي سربیره پر دی بل موضوع چې د قوی په حق ل لاز ذکرله هغه داوه چې و مو ویل قوه سربیره پر دی چې دیو جسم په شکل او ورنکه هم بدلون یا تغییر مستری نو زه دا کوم کو دا هغه مهم موضوع چې مخکې په نننيلوست کې ذکر نو بای تاسو خپل په ريزنی ژوند کې چې د دغه حالات سره یا هم د همدغه سپیخ سره مخ کیږي قوه م باید زده وي نو باید پوه شي چې قوا څه شي او یا هم کچې تاسو خپل په ريزنی ژوند کې د زور له کلامي څخه کار اخلي او یا هم په یو موضوع کې د همدغه قوی سره مخ کیږي باید د قوی په حقله معلوماتو نري نو دا اوس زمنګ د نننيلوست موضوع رازیزه کوم کو چې تاسو کورنې د درک ام زکهونکو تاسو کورنې د دادا دا چې قوت تعریف او د مثال سره یې ویزه کړی قوت مخته ست تعریف هم کړل مختلف مثالونو مه هم تاسو درک نو تاسو د قوت تعریف په خپل کتابچو کې ولیکي او همدارنګه پرته د همده مثالونو سره چې ما تاسو درک نو رو مثالونو سره غټه وخلی او هغه هم ولیکي کورنۍ دمو پسمو تهګه ستره رسولې حماغه سمې چنن ساسو کورنۍ دند ولیدله او تاسو په منځمه تهګه دا ستره رسولې بلورزي هم ګورم زکون کو د دې په هيله چنن نه لوسمو پسمو تهګه زد کړې وي په بل تاسو د پیلوړاندې لنده د مخلو